بسم الله الرحمن الرحيم رازو مايكروسوفت اكسس تا چرتا مايكروسوفت اكسس تا مايكروسوفت اكسس کی منگا پرون کمانڈ بٹن پوری کار کڑو کنا کم جے پوری کمانڈ بٹن پوری رازو کمانڈ بٹن پر دسکو سر نہ یو دو کار کو چے ډیر مهم کار دے دیو کرشی دا لنکس دے لنکس بٹوین فارمز یا لنک بٹوین فارمز دا فارمونو تر منز لنک من لکا مایکروسافٹ ایکسل کی من کوشش دی ہر شیٹ تر منز لنک ہو شیپ بزریا پیس از ہائپر لنک بزریا ہر شیٹ تر منز کنا نو رازو مایکروسافٹ ایکسس کی منگا لنک سنگ کولے شو دی شتی ستر منس فامونو تر من یعنی مطلب دا دے کنا ز پینز فام درم یا دریا صدور فام درم دا یو سٹاف دا پار دا یو دی فیسونو دا پار یو پروگرام یو بل سبل یا برانچ دی ماسرا یو دی انگلیش دا پار کمپیوٹر دا پار سائنس دا پار بل سی دا پار ز وڑم دی کمپیوٹر سیکشن یو فامی ڈیٹا ہرس پکی دا انگلیش سیکشن ڈیٹا بیل سم سٹوڈنٹ سم ٹیچرن سم رفی سم ڈسکاؤنٹ ارز پکی او دی سائنس بیلی اگر دا پر بیل بیل فارم بتا جوڑا ہے تو ٹول فارم چھے ہو جائے کہ قرار سب دا خوب نمخ کے ٹول فارم ہونے جیسے کہ ہو جائے کہ لگے دے پر وہ مین فارم جوڑا ہے مین فارم کے بس سوچ بوٹ دے لگا وہ ٹول سکے ہو جائے کہ خو میں یہ سادہ کو لنک سادہ در تخیم چھے دا کمانڈ بٹن پر ذریعہ دا فارم ہونے تر من لنک سنگا جوڑا ویشے اول ٹول نمخ کے تاسو مایکروسافٹ ایکسس طرح شئی چھے تاسو سو فارم جوڑا وی عمر ٹیبل نبا جوڑا وی تو غواړې درې فارم جوړ کې ته به څو ټیبل جوړې درې غواړې څلور جوړ کې څو به جوړې څلور ټیبل به جوړې لہذا زه غواړم چې درې فارم جوړ کما او څلورم فارم باندې لینک کما نو ماته څو څو ټیبل به کاری څلور کې پینځو درې په کار دي نو څه باندې وخته زګا چې درې غواړم درې فارمونه څلورم فارم دې مین دې نو درې ټیبل به زه ولرم لکه مطلب زرا زما چې لیکم اول چې دی آی ڈی د موږ سره اوټو نمبر اله موږ سره نیم د سټاف د پاره اخلم سالری جاب اور ټایم او ادر بعضی خلک دی اور ټایم نه بغیر نور پیداوار هم لري څه شو له دا ورکوم څه بس ټیبل 1 مې ورکوم معلومات کے بغیر تور کے اور کنی میں ورک بس دا کلوز کا ٹیبل 1 سے شو سٹاف شو ماسر بیا کریٹ ترازم ٹیبل ڈیزائن تو دوم نمبر ٹیبل آئی ڈی اور تو نمبر والے بیا رازم اور کم چھ ایس ٹی ڈی نیم بیا اور کم فار ایگزامپل پروگرام بیا اور کم فی بیا اور کم ایڈمیشن ماشاءاللہ اینے سوچ کا وے تاسو بگی کنا اینے او نظریہ خو موا وستا نظریہ موا وستا کنا خ ایڈمیشن نا علاوہ نور شی ڈسکاؤنٹ نور شی کچھ شی نہیں بس سی بے کہ منا ٹیبل 2 باندے پرائمری کی مور کو رازو ٹیبل ڈیزائن تا ٹیبل نمبر 3 نیم بیا سور سره لو د څه بار کې جوړ کوم بل ټیبل یا راهونو مړی شغلی شي دری انګلیش بل عربک پښتو بل بس صحیح شو دا اوکے کے دا دریشو من سرا سو ٹیبل ما جوڑ کڑا سو ٹیبل دی او انگلش چلے کنا چھت پہ کے نمبر چا ور کے 1 2 3 ور کے کنا نا زو کتاب کی خبر نہ کوما انگلش دے
जोरदार नंबर लिखो इंग्लिश की तुम्हारा नंबर ही उड़ी सही था दा टेबल है वैसे बस की क्लोज बैक है हरी साहब देर अख्तियार करो देर अख्तियार करो तैरे में खवा खूब दफा तैरा ने क्या हुआ बेबरा से क्रिएट था उस समय द्रे फार्म जोड़ गई सो फार्म जोड़ गई द्रे टेबल जोड़ शू चार सस्ता जो फखी द्रे फार्म फॉर्म डिजाइन बने सबाने फॉर्म डिजाइन बने टूल सराशे एग्जिस्टिंग फील्ड्स था टेबल वन डबल क्लिक डबल क्लिक डबल क्लिक डबल क्लिक डबल क्लिक डबल क्लिक टोल सेलेक्ट कर लान देर वाले से ना क्लोज का से बदलता लेबल रहा था लेबल आओ देखिए और खूब सो नाइस सैलरी शीट मंथली सैलरी सो बस शेयर से मतलब है सो तो लिखे डिजाइन वर्क कैसे वहाँ डिजाइन वहाँ मखा वर्क हुए क्या सेव के तो फॉर्म वन पुनम बने डिजाइन चिक के पूरे दे खस्ते डिजाइन वापस थे का ना हाँ जराजम दा फॉर्म में क्लोज कर यो फॉर्म जोड़ शु द टेबल वन ना फॉर्म वन द टेबल वन ना जोड़ शु राजू बिया फॉर्म डिजाइन था आ फील्ड एट को मार टेबल वन उस राजम टेबल टू था आईडी स्टडी नेम प्रोग्राम फी एडमिशन और डिस्काउंट बस दा क्लोज के दा सेलेक्ट कर इसे दा टेक्स्ट बॉक्स नो लेबल सेलेक्ट के आ राश कंट्रोल ना लेबल रवाख लाई लेबल किस और तो लिखू एडमिशन फॉर्म गुड फॉर्म फॉर एडमिशन है फर्स्ट नंबर द सुपर एडमिशन बोल एडमिशन फॉर्म सेव के फॉर्म 2 डिजाइन वर्क है बॉर्डर मॉडल कवर पे वाले के सेव दस शो एडमिशन फॉर्म शो दोयम फॉर्म हम मंग सर शो जोड़ राजू फॉर्म डिजाइन था एग्जिस्टिंग फील्ड्स और टेबल 3 आईडी स्टॉप बेबा माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस से के राशि क्रिएट था फॉर्म डिजाइन था ड्रेम टेबल से कई ऐड कर लेता दे दे वसुनु मोर को हां जब जे और को मा रिजल्ट शीट सब और का मा रिजल्ट शीट तो चुकुन नंबर को वैसा को है सेव के कंट्रोल एस सेव के मंगा द्रे टेबल जुड़ और द्रे फार्म अरे टेबल दिया फार्म नू उम्र के चार नंबर को देख किम चीज मुतालिक ची और के नू मा राशे क्रिएट था और फार्म डिजाइन था और मेन फार्म जोड़ गए लेबल रावल जो सोर के मेन फॉर्म द मेन फॉर्म ने मेन फॉर्म की बता सो फॉर्मू न मामू तो पर शेयर करवे कमांड बटन राब से कंट्रोल सदा बटन को रिलता बटन रावा रिलते ड्रैग के ड्रॉप के डायरेक्ट पूरे फॉर्म ऑपरेशंस दे ओपन फॉर्म बता सो इस्तेमाल सब खूब के इस्तेमाल गई ओपन फॉर्म दा जमा खबर तो सब खूब दर्जी दा सुदा हल वगी ने खूब दर्जी तिलावत को खूब नजान रे दर साथे बोरे ओपन फॉर्म क्लिक के ब्याह और तभी देखिए गए मो नेक्स्ट डे के फॉर्म वन इंतखाब के नेक्स्ट के ओपन द फॉर्म इन फाइंड स्पेसिफिक डेटा ऑन टू डिस्प्ले द बना ले
دا فلٹر کیو بہتر تھا سو اوپن دا فارم اینڈ شو آل دا ریکارڈس ایشو دا نیکسٹ گئی ٹیکسٹ والے نیکسٹ ڈے کے فنش ہے کیسے اوپن فارم دیکھے تھا کدا فارم ون دلتا اور کہ خدا جگہ معلومات مش اوپن فارم ون تاسوس وګوره بیا راځم کمانډ بٹن ته فارم اپریشن تر اعظم اوپن فارم نیکسٹ اوپن فارم ٹو نیکسٹ ڈے کے نیکسٹ ڈے کے ٹیکسٹ ڈے کے نیکسٹ ڈے کے فنش کے دمانہ ہیری کی دوالی منا دا فارم ٹو چھو تو اور کنا اوپن فارم ٹو اوپن فارم ٹو بیا بٹن تراشے آو فارم اپریشن تراشے اوپن فارم تا لاسٹ نمبر اوپن فارم تھری ہم دا غلط تھری اور کے خلاص نیکسٹ ڈے کے فنش کے خلاص سادہ اس کو رہتا سو ہاں تاسو ګورئ دلته راشي ټو فارمیټ دی یو ډیزاین خو په دې اپلای کړئ که نه مړه ډیزاین همداسې ښه دی خپل ډیزاین به صحیح ورکړی دا مین فارم دی موږ سره هم ته راشئ ویو ته فارم ویو کړئ زه ورته وایم اوپن فارم ون فارم ون یې دا دې اوپن کړ په دې کې څه لیکل کې وی کړ احمد څومره تنخواه لري دومره جاب یې ډاکټر دی اوور ٹایم دومره اخلي نور دومره ګټي دی فارم کې باید کار وکړي دلته راشي د ډیزاین کې دا فارم دی دغه خوښ شي هر یو طریقه هم دا ده دا فارم ډیزاین کوي دی فارم ته یو ټیکس بکس راواخلی دلته نور دا ولیکئ مساوي ایکول سیلری جمع اوور ټایم جمع ادر انٹری کی سیوی کی سو تو اور کے لیول کی ٹوٹل سو تو اور کئی ٹوٹل مطلب دا دے دا سیلری اور ٹائم ادر سکے دا جمع اس ہم دل تا کما بٹن روا دل تے او فارم اپریشن ترا شی کلوز فارم کئی کم فارم کلوز ہوئے ام دا فارم نیکسٹ فنش سیو دل ترا شی اسو گورے دیکھتا سو ریزلٹ کا تو شی نیکسٹ ہوا ہے نیکسٹ ریکارڈ نیکسٹ تک ریکارڈ رہے مثال اجمل سما تنخواہ دا درے ذرا صحیح دا انجینئر دے اوور ٹائم میں سما دے زر ادا نور سو گٹی زر سو راجے ٹوٹل پنجا زر راز اٹومیٹک دے ہر ریکارڈ سر سکی خوب سکی تیار ہے کہ خوب تا لہٰذا کوشش کریں بیا بتا سک لگے کلوز فارم دام چ کلک اٹومیٹ گا فارم کلوز کی گی اغا فارم سے شو ا کلوز شو راش اوپن فارم 2 فارم 2 دا راش دا ڈیزائن کھیلتے او ٹیکس بکس راوا لے دلتا دا کو ڈسکاؤنٹ ہم لری ایکول او تے فی جم سو ایڈمیشن منفی سو ڈسکاؤنٹ انٹر کے اسو کو رکھا اسٹڈی نیم جان رہا گئے ایکسل پروگرام تھا وہ جو ایڈمیشن ہو کا وہ سوا غلطی میں کڑے تھا خیر بے بور شما خا وہ سوا ہے فیس ورک ایڈمیشن اس عمر وقت دو سوا ڈسکاؤنٹ سن رہا سر وہ سل نو راشے چک ڈسکاؤنٹ کی میں غلطی کڑے کا نا صحیح شو نور صحیح دے چکے کہے نو وہ سوا ہو دو سوا سو کی گی نا سوا منفی سر کا سو کی گی دا بید اتا سوا سو کی او بے دل ترہ شئی جا ہم دے فارم سرا کمان بٹن راوا لے فارم کنٹرول کی دیجی نئے کلوز نیکسٹ کلوز نیکسٹ فینش سیف راشی اسو گو رہے نیکسٹ ریکارڈ ہر ریکارڈ تھا بریزلٹ ڈر کی فارم کلوز کی راشے اوپن فارم 3 امدا طریقہ ڈریم فارم ترش تو بکنا کا تھی کرا ہوتا ہے
ټیکس باکس راوخلی دلته راشي صاحب ورته چې دې سوکا دری جمع انګلیش جمع سو جمع عربیک جمع سو پښتو بیا به همدې ټیکس باکس ډبل کلیک وکړئ په دې او دلته ادر کې د نوم څه ورکوئ سیم نمبر کې چې ټیکسټ ون نه سیم ٹی نمبر کې سیم نمبر کې ٹی بیا بل ټیکس باکس راوخلی دلته مېله وګورئ دلته بیا ایکول ٹی ٹی تقسیم کې بسو په سلور انټر کې بس سیو کې راشه اوس احمد چې په دری کې نه نوی نمبر وړي دي په انګلیش کې اته اتی وړي دي په عربي کې اووی وړي پښتو کې شپږ شپېته وړي دي د ټوټل شو دی اوسط شو د هر یو ریکارډ څه کوي همدا چې درکوي بیا په دې کې نور فارمولې مجرا کوی شي خیر تاسو بیا راشئ دې ته خو ولیکئ چې مطلب ټوټل او چې ته ولیکئ څه ایوریج کما بٹن روا لیں دے ڈریک کہیں فارم پریشن تھا کلوز فارم نیکسٹ نیکسٹ فنش باس اے فارم نہ ٹول برابر برابر خون دی پدی ہر یو فارم کی زیاد کار کی تا ہر یو فارم کی بنے دے تو تقریبا ڈر زیاد کار کہے خما سے تا صرف ریلیشن شپ در دخم اس رازم دا فارم کلوز کو ما او دے فارم نمبر 1 فارم نمبر 1 مسا چھ پر منتھلی سیلری وارہ کی خبر اکی نو ٹوٹل به دومره پیسې څه کی دا چې دا جاب دی ټوټل دومره پیسې د تور کوم به دنه به تاسو منفی کې سمره حاضرې سمره غرض دا شین ټو پم دی کی دی فارمونو کې دا فارم څه کې کلوز کې فارم 2 څه بارا کې ایڈمیشن بارا کې ایڈمیشن به تاسو کې دا کلوز کې 3 څه بارا کې دی بارا کې سوئچ شو کنه که تاسو دا مین سوئچ ختمه وای دا کوم بٹن درشه او به دې کې اپلیکیشن درشه کوئی اپلیکیشن نیکسٹ کې اور نیکسٹ کے فنش کے خلاص ویو کے دا دسو دے ڈیٹا ڈیٹا بیس نمبر یہ وش کوئی کہہ دیتا بیخی ایکسس تو شو بے ایکسس ترا شے یہ وش نمبر ڈیٹا بیس روا لے اوکے کے تا سدلتا ایکسل اپشن سرا شے کنا کم جتا ایکسس اپشن تا منا کم جتا ایکسس اپشن تا دیس دراج دا ڈسپلے فارم کی نظر دا سودا مین فارم را والے سر وقت لے مین فارم را وقت لے مین فارم چی دا سورا واقعی دا سٹیٹس بار ہم ختم کئی اور پتی کشی دے ویو ڈیٹا بیس ہم ختم کئی دام ختم کئی دام ختم کئی دا اوکے کئی دا اوکے کئی کلوزی کئی ایکسس طرح شے چې څنګه تاسو د ایکسس پیج ته راشئ کنه اټومیټک تاسو ته مین فارم خلاصېږي ډایرکټ مین فارم تاسو ته خلاصېږي په دې ګټه ښایسته کار کوي لکه سافټویر غوندې راځي په هغه تاسو تاسو نو دماغ ته سیټ غوړي تاسو ټول ویده کېږئ څه کېږئ ویده کېږئ لہذا تاسو صرف مین فارم جوړ کړئ او بیا ار یو فارم دې نه اوپن کوئ کلوز کوئ اوپن کوئ کلوز کوئ اوپن کوئ کلوز کوئ بیا اپلیکیشن مکمل سکے بند کړئ بیا پسې ویده شئ بس انشاءالله نمبر ښه نور